ايخ ټیم چې موږ لګان ته روکا داله وکاري ګټه غسله چې سره خطا وي وای دا غا صاحب ورکوا په دې خپل بچي سره کوم جی پوره ده لري دا باندې غلاسه ها دا څوک دي دا نور جابو خیل دی وسره بچي جابو خیل چې یو غټی کنه لای جابو خیل کټ کلا بده ده وکاری دو سنم دے پچاس اتکڑی دی آئی علم گرا رہے جوڑے برابر ہیں پچاس اتکڑی دی پرون خو عبید اخکڑا دا لرکڑا دا رشتی علم گرا عبید لرکڑا دا اوری دا اوز ناکتا آئی چوکتا علم گرا اوری دا عبید دا چوکتا ہاں چوکتا چوکتا کیچ اخ دا سعید دا سعید دا عبید چیر تا و عبید خود دلتا ناس بو تی نرام که کنه نا دلتا ناس بو دا و دو والا نیل گیا دی نا وکار دو پچاس راندو تکڑی دی دا و دو ماور دو شوری دا یو کسی آورتا عبید خود کچا او ریزن که سرا کده ناس تالم بیرا ورو ریزوانا چنو تا ولا تو رو ولا تو رو ولا شیت سیدا خیر خیر بس سید پنچا بال کا شوم والے دا سیدا کا وتائی کٹے سیدا کا بچا خالی دوا وتا کوا رم گرا دستگیر دو والدا اروے تا تمایا دستگیر بھی دیوال لے دا دوا وتا کو چھ وی گٹ دس پتے اشارہ کئی ہاں دس پتے اشارہ اوکڑا ماشاءاللہ خالی اچھی ہے نا سات رو